Assalamu alaikum friends, welcome back to my YouTube channel. خراغلاستم امید کوم چې ټول به روغ جوړ یې. لکه څنګه چې ما ویډیوګانې شروع کړي دي د لغات او هغې سره جملې، همدغه شان دا هم ده لغات دي او سوداني او دې سره به جملې هم وایو. نو ویډیو تر پایه وګوره تر څو ښه پې پوه شئ. لومړی لغات چې کوم دی لیسن دی. لیسن وایي اورېدلو ته، غوږ نیول یا اورېدل. صحیح ده، هغې ته وایي لیسن. لکه دې زیړ د هغې کې مې چې لیکلی دی خط کې. لومړی مثال دی listen to me. listen to me. ما ته غوږ ونیسه. ما ته غوږ ونیسه. کله چې یو ماشوم ته نصیحت کې ورته listen to me، ما ته غوږ ونیسه. استاد هم شاګردانو ته listen to me. یا یو چا ته خبره کوي هغې توجه ونیته ورته listen to me، ما ته غوږ ونیسه. یعنې زه ته خبره کوم، ما ته غوږ ونیسه. دویم shut up and listen. shut up and listen. اکثر دا موږ ملګرو کې استعمالوو. shut up and listen. چپ شه او غوږ ونیسه. موږ یو کنه چپ شه یا په غوسه شو چې خبره ته غوږ نه نیسي، ته ورته shut up and listen. چپ شه او غوږ ونیسه. دا مشرانو ته نه استعمالیږي. دریم don't listen to her. don't listen to her. هغې ته غوږ مه نیسه. یا don't listen to Ali. don't listen to فواد. هر څه نوم چې ورته اخلئ don't listen to her. هغې ته غوږ مه نیسه، یا علي ته غوږ مه نیسه، یا فواد ته غوږ مه نیسه. چې هغه کله ستاسو یو ماشوم یا یو چا ته بله خبره کوي چې هغه نامناسبه وي، نو ته ورته هغې ته غوږ مه نیسه. موږ اکثر وایو که نه غوږ ورته ونه نیسي، یا غوږونه کې ګوته کېږده. اکثره موږ ورته وایو که نه ماشومانو ته. نو وایو موږ don't listen to her یا don't listen to فلان کې. غوږ ورته مه نیسه. څلور listen to your heart. listen to your heart. خپل زړه ته غوږ شه یا غوږ ونیسه. کله موږ داسې مشوره فیصله کې ګیر شو چې موږ دغه نشو کولی چې کوم لاره زه غوره کړم، کوم لاره باندې زه لاړ شم، نو بهتره به دی درته وایي چې خپل زړه ته غوږ شه یا خپل زړه ته ګوره. موږ وایو که نه خپل زړه ته ګوره. نو هلته موږ خلکو ته دا استعمالولی شو دا جمله چې listen to your heart. خپل زړه ته غوږ ونیسه، یعنې چې هغه ته څه شی وایي. پنځم listen carefully. listen carefully. په غور سره واوره یا په غور سره واورئ. کله چې یو خاص خبرې موږ ورته وایو خبره په خلاصو غوږونو واوره. موږ وایو که نه په خلاصو غوږونو واوره. نو موږ listen carefully دې دپاره استعمالوو چې ورته وایو په خلاصو غوږونو خبر واوره. شپږ listen to this. listen to this. دا واوره یا وایو دې ته غوږ ونیسه. صحیح ده، دې ته غوږ ونیسه یا دا واوره. رادیو کې چې تلویزیون کې چې لګېدلی ورته دا واوره. listen to this. بل لغات دی کم. کم راتلل. کم وی راتلل ته راشه. موږ ورته وایو که نه کم راشه. اول مثال come here. come here. دلته راشه. come here. دلته راشه. راتلل شو که نه، یعنی راشه. come here. دلته راشه. دویم who is coming. who is coming. څوک راځي. تاسو که څوک را روان او ته ورته وایي څوک راځي who is coming. درې come with me. له ما سره راځه. come with me. له ما سره راځه. څلور they are not coming. they are not coming. دوی نه راځي یا هغوی نه راځي. پنځه don't come. don't come. مه راځه. کله چاته په غوسه یې ورته مه راځه don't come. شپږ don't come again. don't come again. بیا مه راځه. یا موږ وایو که نه بیا را نشي یا بل ځل رې نشي. نو موږ استعمال نشو don't come again. دوباره را نشي یا بیا را نشي یا بیا مه راځه. دریم لغات eat. eat خوړل. eat خوراک کولو ته ویل کېږي. لومړی مثال I like to eat vegetables. I like to eat vegetables. زه سبزیجات خوړل خوښوم. I like to eat. زه خوښوم چې وخورم vegetables سبزیجات. دویم I eat on the table. I eat on the table. زه په میز خوراک خورم. یعنی زه خوراک په میز کوم. اکثر خلک څوک په میز خوراک کوي او څوک په ځمکه په دسترخوان باندې. دریم I don't eat chicken. I don't eat chicken. زه چرګ نه خورم. بعض خلک چرګ غوښه نه خوري. فارمي چرګان. څلور eat
more fresh fruits. Eat more fresh fruits. تازه میوې زیاتې خوره. مطلب دا دی تازه فروټ زیات خوره. فرش تازه او فروټس دغې ته وایي میوه‌جات. پنځم I want to eat. کله چې د خوراک ته زړه وشي I want to eat. زه غواړم وخورم یعنې زه غواړم خوراک وکړم. I want to eat. زه غواړم خوراک وکړم. شپږم What are you eating? څوک خوراک کوي خوله خوځوي نو ته ورته What are you eating? څه خوري یا څه شی خوري. اووم I eat eggs daily. I eat eggs daily. زه هره ورځ هګۍ خورم. eggs یعنی هګۍ. I eat eggs daily. زه هره ورځ هګۍ خورم. اته Let's eat together. Let's eat together. راځئ چې یو ځای وخورو. یو ځای خوراک together یعنی let's eat together. راځئ یو ځای خوراک وکړو. نهم Can I eat this? یو پرمیشن اجازه اخلي چا نه ته زه دا وخورم. Can I eat this? آیا زه دا وخورم؟ لس I can't eat anymore. I can't eat anymore. زه نور خوراک نشم کولی. کله چې ته ډېر زیات خوراک وکړې نو ته نور خوراک ته زړه نه کېږي. څوک درته ست وکړي چې خوراک وکړه ته ورته وایې I can't eat anymore. زه نور خوراک نشم کولی. صحیح شو؟ نو دا د نن ورځې 3-4 لغات او ورسره یو 20 جملې. نو امید کوم چې دا لغاتونه او دا جملې جوړول تاسو سره لږ ډېر روزمره ژوند کې کومک وکړي. که ټولې نه یو څو جملې خو به ستاسو په کار راشي یو ځای نه یو ځای کې. نو مننه ویډیو کتلو نه. تر بلې ویډیو الله پامان.